بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم. زما نوم محمد عدنان خان دی او تاسو زما یوټیوب چینل ګورئ ایکسپلور د ورډ اف کیمستري. انالیټیکل کیمستري م سٹارټ کړی او په انالیټیکل کیمستري کې نننی چې کوم ټاپک دی دا زموږ سره دی ماس سپیکټرومیټري. د دې نه مخکې موږ انالیټیکل ټیکنیک ډسکس کړی وو. انالیټیکل ټیکنیک کې زیاتره موږ به سپیکټروسکوپي لفظ یوز کوو. څه به یوز کوو؟ स्पेक्ट्रोस्कोपी या स्पेक्ट्रोस्कोपी लफज به موږ څه کوو؟ یوز کوو. د ماس سپیکټرومیټري سره موږ د سپیکټروسکوپي لفظ ولې نه یوز کوو؟ لږ یاد ساتئ. یو څو پوینټونه به دي کې امپورټنټ پوینټونه دي. ماس سپیکټرومیټري چې کوم دا به تاسو ته ډېر واضح شي چې ماس سپیکټرومیټري مقصد څه دی. ګوره سپیکټروسکوپي یا سپیکټروسکوپي ټیکنیک هغه ټیکنیک ته ویل کېږي، هغه میتھډ ته ویل کېږي چې په کوم میتھډ کې موږ ای ایم آر ریز یوز کوو. ای ایم آر ریز یا ریډیشن موږ څه کوو؟ یوز کوو. ای ایم آر ریز یا ریډیشن څه ته وایي؟ زموږ سره هغه ریډیشن هغه ریز چې د هغې د پروپیګیشن دپاره د هغې د فلو دپاره د مومنټ دپاره د یو ځای نه بل ځای ته د میډیم ضرورت نه وي، هغې ته به موږ کوم ریز وایو؟ ای ایم آر ریز وایو. چې کله ای ایم آر ریز د سامپل سره، سامپل موږ څه ته وایو؟ سامپل موږ هغه میټر ته وایو چې کوم میټر موږ څه کوو؟ سټډي کوو. هغه میټر له موږ نوم سامپل ورکوو. ټیک شو؟ انډر سټډي هغې ته موږ څه وایو؟ سامپل وایو. ټیک شو؟ نو اصل کې زموږ سره د کوم انالیټیکل ټیکنیک چې وي د ماس سپیکټروسکوپي نه علاوه چې کوم موږ یو ویزیبل ویلو آی آر سپیکټروسکوپي موږ ویلې وه، نو په هغې کې به ای ایم آر ریز راتله او د سامپل سره به انټریکشن کوو. نو ځکه د دغې انالیټیکل ټیکنیک سره به موږ سپیکټروسکوپي لفظ څه کوو؟ یوز کوو. د ماس سپیکټرومیټري د دې سره موږ سپیکټروسکوپي لفظ ولې نه یوز کوو؟ ځکه چې په دې ځای کې به موږ دلته دا لفظ نه یوز کوو. دا خبره یاد ساتئ. ماس سپیکټرومیټري کې ځکه چې دلته زموږ سره د ای ایم آر چې کوم ریز دی د هغې انټریکشن به د سامپل سره نه وي. دلته به موږ به ای ایم آر ریز ډسکشن نه کوو. نو ځکه د دې ماس سپیکټروسکوپي په ځای باندې موږ ماس سپیکټرومیټري لیکو. دا خبره یاد ساتئ. د ماس سپیکټرومیټري د دې ډیفینیشن کوو، د دې یوزز وایو، اپلیکیشن یې وایو، پرنسپل یې وایو، انسټرومنټیشن یې وایو، ورکینګ یې وایو چې دا څنګه کیږي. دا خبره یاد ساتئ. ډیفینیشن سایډ ته راځو. زموږ سره ماس سپیکټرومیټري دا زموږ سره یو انالیټیکل ټیکنیک دی. څنګه انالیټیکل ټیکنیک دی؟ ان وچ سامپل از آیناइज. په دې کې به سامپل آیناइज کیږي، آینز ته به کنورټ کیږي آن د بیسس اف ماس ټو چارج ریشو. د چا په بیس باندې؟ د ماس ټو چارج ریشو په بیس باندې به یو سامپل انالایز کیږي، د هغې به انالیسس کیږي او څه جلبه کیږي؟ ام بای ای آر زد بای ام بای زد. دې ته چارج ټو ماس ریشو وایي. د دې په بیس باندې یو سامپل څه کیږي؟ آیناइز کیږي او بیا فردر انالیسس کیږي. نو څو دې ټیکنیک ته به موږ څه وایو؟ ماس سپیکټرومیټري به ورته وایو. ماس سپیکټروسکوپي نه، ماس سپیکټرومیټري. دا ماس سپیکټرومیټري ولې موږ دې دپاره دا یوز کوو؟ ما تاسو ته دا ویلو چې ډز ناټ یوز ای ایم آر ریز. په دې کې موږ ای ایم آر ریز نه یوز کوو. نو د دې د وجې نه دې ته موږ ماس سپیکټروسکوپي په ځای ماس سپیکټرومیټري وایو. یوزز به یې څه وي؟ اپلیکیشن به یې څه وي؟ یوزز به د دې دا وي چې مالیکولر ماس، په دې باندې به موږ د یو ایلیمنټ مالیکولر ماس معلومو. څه معلومو؟ ډیټرماین کوو. مالیکولر ماس به پې ډیټرماین کوو. دویم نمبر پوینټ زموږ سره څه؟ ټوټل نمبر اف آیسوټوپس. لکه فار ایگزامپل زموږ سره یو دغه د ایلیمنټ دی. فار ایگزامپل زه واخلم نیان واخلم. فار ایگزامپل ما نیان واغوستو یا هایدروجن ما واغوستو یا کلورین ما واغوستو. د نیان څو آیسوټوپس دي؟ 3. دا به موږ معلومو. د هایدروجن څو آیسوټوپس دي؟ 3. د کلورین څو آیسوټوپس دي؟ 2. نو ټوټل نمبر اف آیسوټوپس په دې باندې به موږ څه کوو؟ ډیټرماین کوو. مالیکولر ماس د مالیکولو ماس په ډیټرماین کوو او د دې سره سره موږ په څه ډیټرماین کوو؟ ټوټل نمبر اف آیسوټوپس. د دې نه علاوه ریلیټیو ابونډنس اف آیسوټوپس. زموږ سره آیسوټوپس چې کوم دی، لکه فار ایگزامپل ما دا خبره وکړه چې زموږ سره هایدروجن چې کوم دی دا زموږ سره د 3 آیسوټوپس دي. یو زموږ سره پروټیم دی، یو زموږ سره ډیوټریم دی یا ډیوټیریم ورته بعضې ټیچرز وایي، او بل زموږ سره پروټیم دی. نو زموږ سره دا 3 آیسوټوپس دا د دې اباونډ سره په نیچر کې
دا په څومره پرسنټ باندې دی. تھرڈ نمبر پوائنٹ مقصد دا دی چې اماؤنٹ از بیا به موږ څه کوو دا جج کوو مجر کوو. بل امپورټنٹ خبره پکې سره atomic mass of each isotopes د دې isotopes چې کوم atomic mass دی دا په موږ څه کوو دا په موږ هم څه کوو determine کوو معلومه دا زموږ سره څه دا زموږ سره uses of زموږ سره د mass spectrometry د دې uses چې دا موږ سره په تور باندې یوز کوو. امپورټنٹ خبره یا ساتي پرنسپل بسوي پرنسپل دا خبره یا ساتي چې بدی کې به زمون سره پرنسپل لا وی چې آینایزیشن بکیږي یو سامپل برازي یو سامپل دا هغه به من آینایزیشن کوو او دا غینه بعد به فرګمنټیشن کی آینایزیشن خو تاسو پیژنئ آینایزیشن موږ دې ته وایو چې موږ کوم سامپل واخلو دغه سامپل سب چې بکی دا به نه الکترون ریموف کیږي چې کله الکترون ریموف کیږي په د باندې به چار راځي چې کله په سپیشي باندې چار راځي نو هغه ته موږ آینایزیشن وایو نو دلته به آینایزیشن کیږي دا یا ساتي په پرنسپل کې اولین نمبر خبره ده. دویم نمبر خبره زموږ سره سره فرګمنټیشن بکی فرګمنټیشن مقصد څه نه فرګمنټیشن مقصد دا نه چې دا په پارت کې ډیوایډ کیږي د دینه بس جوړیږي د دینه به حصي جوړیږي پارټس پتی جوړیږي یعنی چې کله آینایزیشن وشو نو دغه مالیکول دغه سمپل په پارت کې بیا زموږ سره څه شي پارت کې ډیوایډ شي. ډیفینیشن سره یوز سره پرنسپل د دې نه بعد بیا من انسټرومنټیشن وایي یعنی انسټرومنټیشن کې دا خبره یا ساتي انسټرومنټیشن کې کم سيزونه یوز کی ما سمپل ډایګرام ډرا کړی نه په ډایګرام کې چې کوم نمونه لیکم نو هغه بل دي انسټرومنټیشن ورکینګ څنګه کې دا خبره یا ساتي انسټرومنټیشن کې دا خبره یا ساتي تاسو بلی کوي چې اولنی نمبر چې زمون سره کم چیمبر وی کم خانه وی نو هغه کې به زمون سره سوي هغه کې به موږ سیمپل انلیټ کوو سیمپل به موږ څه کوو ان کوو نو دا چې زموږ سره کم چیمبر دی دا اولنی نمبر پوینټ شو دا تاسو داسې په تیوري کې هم لیکل شي چې اولنی چې کم چیمبر دی نو په هغه کې به موږ سامپل څه کوو سامپل ان کوو چې کله سامپل ان کوو نو امپورټنت خبره دا را څوک داسې کوېسچن کولی شي چې آیا دا سامپل چې کم دی فار ایگزامپل دلته ما سامپل راوسو د دې موږ انالیسس کوو دا موږ سټډي کوو ټیک شو نو چې کله دا سامپل موږ څه کوو دې ته ان کوو نو چې ان کوو دا سامپل په کوم دغه کې وي سټیټ کې وي فیز کې وي ګیشیس سټیټ کې وي کنا لیکوډ سټیټ کې وي کنا سالډ سټیټ کې وي خو موستلی موږ څه یوز کوو موستلی موږ ګیشیس سټیټ کې یوز کوو څه یوز کوو ګیشیس سټیټ کې که فرض کا په لیکوډ سټیټ کې دا سامپل وو نو بیا به موږ څه چل کوو بیا به موږ ویپورایزیشن کوو دا به ویپر ته کنورټ کوو ګیس ته به کنورټ کوو دا خبره یا سره او که فرض که زموږ سره په سالډ فارم کې وو نو بیا به زموږ سره سي که په سالډ فارم کې وو نو لیکوډ ته به اړو چې لیکوډ ته اړو سالډ لیکویفای کوي بیا سالډ به څه کوي لیکوډ ته اړوي د لیکوډ نه بیا فردر څه کوي ویپورایزیشن کوي بیا به ګیس ته اړوي خو زموږ خبرې مقصد دا نه چې موږ به څه کوو ګیشیس چې کوم سامپل دی هغه به موږ دغه سلیکشن به موږ ټیک شو دا اولین نمبر چیمبر داسې دویم نمبر چیمبر چې کوم نه دا دلته چې کله د دې سامپل انلیټ وشو په ګیشیس فارم کې د دې نه بعد به دا د بل چیمبر ته څه شي د بل چیمبر ته دا ان شي نو دې ته موږ څه وایو دې چیمبر ته موږ آینایزیشن چیمبر وایو څه ته موږ وایو آینایزیشن چیمبر آینایزیشن چیمبر کار به څه وي آینایزیشن چیمبر کار به دا وي چې کله د دې سامپل چې کوم چیمبر دی انلیټ سامپل ان شو دلته به راشي دلته به د دې څه کېږي د دې سامپل به آینایزیشن کېږي ځکه ورته آینایزیشن چیمبر ویلی آینایزیشن مقصد دا دی چې دلته به یو څه موجود وي الکترون ګن به موجود وي الکترون اکسلریټډ ماشین به موجود وي داسې یو دغه انسټرومنټ به موجود وي چې هغه به الکترون اکسلریټ کوي الکترون براوباسي الکترون پروډکشن ماشین وته هم وي نو دغه الکترون چې کله څه کېږي راځي په دې سامپل باندې لګي دلته خو سامپل موجود دی په دې سامپل باندې لګي نو دا سامپل به څه چل کوي دا سامپل به آینایز کوي د دې سامپل نه به الکترون ریموف کوي دا خبره یا ساتي ځکه ورته آینایزیشن چیمبر ویلي د دې لپاره د آینایزیشن لپاره د 10 نو واخله د 15 اولټه پورې دومره زموږ سره څه پکاره دومره زموږ سره انرژي پکار ده نو دا خبره یا ساتي چې دومره زمون سره ولټیج پکار دی دومره ولټ انرژي بجلی پکار ده نو که فرض کا انرژي پکار ده موږ دومره وایو چې آیا زمون سره دا ولټ چې کم دی ولټیج چې کم دی دا موږ سیوا کو نو ګوره دلته زمون سره 10 نه 15 پورې آینایزیشن پکار دی خو دلته زمون سره موږ دا زیاته انرژي ولې ورکو دا ولې نه یوز کو دا ولې یوز کو ځکه چې فردر د دې فرګمنټیشن هم پکار دی ځکه چې په پرنسپل کې موږ دا خبره وکړه چې اول به آینایزیشن کیږي دین فرګمنټیشن بیا فرګمنټیشن کیږي دا پوینټ یا سره نو دلته چې کله زمون سره آینایزیشن وشو
داغه نه بعد به بیا زموږ سره څه کیږي فرګمنټیشن کیږي چې کله فرګمنټیشن کیږي دا خبره یا ساتي نو زموږ سره اسچل بکیږي دلته چې کله زموږ سره آینایزیشن وشو دا سامپل به دغه کیږي د چیمبر ته برازي نو د چیمبر کې د نسل لګیدلی الکترود لګیدلی الکترود د ته موږ سوای آین اکسلریټډ چیمبر وته موږ وای آین اکسلریټډ چیمبر وته وای ها دلته الکترود لګیدلی په دې باندې پازیټیو چارج او په دې باندې بس چارج وي په دې باندې با نیگیټیو چارج دا خبره یا ساتي دا آینز چې کوم دي دا دي ځکه تراغلو دی کم چیمبر ته آین اکسلریټډ چیمبر آین به اکسلریټ کیږي ٹھیک شو ها څومره دغه پکار دی 8 to 10 kilowatt دا خبره یا ساتي ها الکترود پوتنشل پروډوس بای پلیټ دلته چې زموږ سره کمپلیټونه لګیدلی کم الکترود لګیدلی دي دا په خپل منځ کې الکترود پوتنشل سکیږي الکترود پوتنشل با پروډوس کی دا خبره یا ساتي چې کله الکترود پوتنشل دغه شو نو په دې ځای کې څه لګیدلی پلیټ لګیدلی پس پازیټیو چارج دی پس نیگیټیو چارج باندې چارج دلته چې کم آین دلته راغلو نو دا بس کې دا به زموږ سره څه کوي اټریک دا خبره یاد ساتي ٹھیک شو ها وز دینه بعد زموږ سره دا یو بل چیمبر دی دا به یو بل چیمبر ته ځي څه ته بزي یو بل چیمبر ته بزي څوک بزي دا کم پریګمنټ چې جوړ شو څه جوړ شو پریګمنټ جوړ شو دا خبره یا ساتي یعنی زموږ سره چې کم سامپل راغی دا آینایز شو د دې آینایز نه بعد پریګمنټ جوړ شو د دې مالیکول د دې سامپل دا په ټوکړو کې ډیوایډ شو په پارت کې ډیوایډ شو د فرګمنټیشن ویل شي چې دې چیمبر تر شي دلته میګنیټ لګیدلی وي سترونګ هیوی میګنیټ لګیدلی دا خبره یا ساتي ها چې میګنیټ لګیدلی وي نو د میګنیټ په زیبا په ذریعہ باندې دلته څه کیږي ماس څه انالایز ماس څه شي دا ډیوایډ شي دلته چې زموږ سره هیوی کم ماس وي نو هغه یو سایډ ته شي او کم چې زموږ سره لیس ماس وي نو هغه بل سایډ ته راشي دا خبره یا ساتي نو چې کله زموږ سره دا خبره یا ساتي چې کله زموږ سره دغه ماس کم نو ډیپلیکشن به سیوا کی چې ماس یو ډیپلیکشن بل کم کیږي نو دلته زموږ سره د هغه پریګمنټ هغه هیسي هغه مالیکول چې هغه په پریګمنټ کې داسې په پارت کې ماس په پلس فارم کې ولیکو نور پلس فارم نه مقصد دا دی چې پارت کې ډیوایډ شو اسی مثال اگزامپل درکوم داسې بری پارت کې دا زموږ سره څه شو دا سمپل دلته ډیوایډ شوی دی د سم ماس سیواره او د سم ماس کم دی دلته د هیوی میګنیټ لګیدلی هغه میګنیټک فیلډ څه کوي پروډوس کی او د دې ځګینه دا څه په دغه کې دا پریګمنټ دا چارج باډي تی پاس کیږي نو دلته میګنیټک فیلډ او جنه په دې کې داسې ډیویژن راشي سیپریشن راشي دا خبره یا ساتي د دې بعد د ډیټیکټر لګیدلی دا کم دغه چې راځي نو دا څه کوي دا ډیټیکټ کوي څه کوي ډیټیکټ کوي د دې ډیټیکټر نه بعد دلته بیا زموږ سره یو ریډ اوټ ډیوایس وي ریډ اوټ ډیوایس مقصد دا دی چې را کم زموږ سره پریګمنټ راغلو کم آینز راغلو دا زموږ سره څه شي دا زموږ سره د دې ریډ اوټ وشي دا ریډ اوټ شي ټیک شو چې کله دا ریډ اوټ شي نو دا خبره یا ساتي چې را کم مالیکول دی دا په څو حصو کې کنورټ شوی سو پریګمنټ سو پارټس ته ډیوایډ شوی چې سو پارټ ته ډیوایډ شوی نه نو دا بدلته زموږ سره یو څه جوړي دا بدلته زموږ سره یو ګراف جوړي دلته به موږ له داسې یو ګراف راکړي د هغه ګراف نه بیا موږ څه کوو د هغه ګراف نه بیا دا موږ جج کوو چې آیا زموږ سره دا څه شی دی دا زموږ سره د دې دغه اباونډ څومره دی او د دې آیسوټوپ څومره دی دا موږ بیا د هغه ګراف نه بیا معلوم فار ایگزامپل دا جنرالي زموږ سره یو ګراف راغلی په دې ګراف کې کفرس کا منګ وګورو دلته زموږ سره لاین راغلی په دې لاین کې کفرس کا منګ وګورو دا ماغه سره فار ایگزامپل ماغه سره نیان ماغه سره دلته ما لیکل لري ابزاربنس لیکل لري الته مالاندې ماس ټو چارج ریشو ما لیکل ام بای زد یا ام بای ای دا خبره یا ساتي نو دلته زموږ سره دا پوهه یا ساتي چې زموږ سره د نیان چې کوم ګراف راغی نو هغه موږ له داسې 3 پیک راکړو دا 3 پیک ولې موږ له راکړو دا به موږ له ځان له پیک راکړي ولې ځان له پیک راکړو ځان له پیک ځکه موږ له راکړو چې زموږ سره د نیان چې آیسوټوپس موږ وګورو د نیان 3 آیسوټوپس نو د هر یو آیسوټوپ ځان له پیک راکړي نو دا دلته نیان زموږ سره یو 20 دی بل 21 دی بل زموږ سره نیان 22 دی نو نیان 20 چې کوم دی هغه څومره پرسنټ دی هغه 90.92% اباونډنس دومره دی وګوره پیک ځان له راکړو او موږ ته اباونډنس هم وخورو دا خبره یاسه د دې نه بعد زموږ سره نیان 21 چې کوم دی هغه 0.57% دومره پرسنټ دی پس کې په یونیورس کې دا خبره یاسه د دې نه اباونډنس دومره دی او کفرس کا موږ وګورو نیان 22 وګورو نو هغه زموږ سره 8.82
دا زمون سره سره دومره پرسنټ دا د نیان زمون سره سره دا د نیان زمون سره اباونډنس یعنی مقصد دا نه چې د نیان زمون سره سو آیسوټوپ سي د نیان زمون سره 3 آیسوټوپ سي ځکه زمون سره 3 پیک راغله اوس که فار ایگزامپل موږ هایدروجن ګورو یا فار ایگزامپل زه بل الیمنٹ ویم کلورین ما ویلو کلورین منګو ګورو نو کلورین زمون سره سو آیسوټوپ سي زمون سره 2 آیسوټوپ سي یو کلورین 35 سي او بل کلورین 37 سي نو د دې به زمون سره 2 پیک راځي سو پیک راځي 2 پیک راځي نو د یو به کلورین 35 راځي او بل به کلورین 37 راځي نو چې کله منګو ګورو د کلورین 35 چې کم دی د دې اباونډنس تقریبا زموږ سره څومره دی 75% دی او د دې اباونډنس تقریبا 25% دی نو چې کله اباونډنس سیوا وي نو د پیک چې کم دی دا به زموږ سره داسې هاي راغلی چې کله اباونډنس کم وي نو پیک به زموږ سره کم یو ګوره دلته زموږ سره اباونډنس سیوا دی پیک سیوا دی دلته اباونډنس کم دی پیک کم دی دلته اباونډنس بیا لږ درمیانه دی نو هغه پیک داسې تللی دی نو چې کله زموږ سره څومره پیک موږ له راکوي هغومره به د دې زموږ سره څو وي آیسوټوپس نو دلته 2 پیک موږ له راکړو موږ ځکه وایو شي دا زموږ سره سره د دې زموږ سره 2 آیسوټوپس دي او چې څومره زموږ سره ابزاربشن شوی و مقصد دا ابزاربنس وګورئ دا پیک زموږ سره دلته سیوا و نو دلته ابزاربنس سیوا شوی دی مقصد دا دی چې د دې څه سیوا دی د دې پرسنټیج د دې اباونډنس په نیچر کې زموږ سره سره دا زموږ سره سیوا دی نو ګورئ دلته هغه دغه هم زموږ سره شو اباونډنس هم شو او د دې چې کوم موږ څه کولی شو ماس ټو چارج ریشو باندې به موږ څه معلومولی شو اټامیک ماس اف ایچ آیسوټوپ اټامیک ماس هم په دې باندې زموږ سره څه کیږي په دې باندې جج کیږي مالیکولر ماس او ټوټل نمبر اف آیسوټوپس نو تاسو ته کلیر شو چې ټوټل نمبر اف آیسوټوپس د نیان څومره دي دا زمون سره سو دا زمون سره ماس سپیکټرومټري وو او د دې سره یوزز سری پرنسپل سری ورکینګ څنګه کوي ورکینګ خو تاسو ویلو او انسټرومنټیشن کې کم پارټس یوز شوي دي هغه تاسو ته واضح شو د دې نه تاسو سکرین شاټ اخیستلی شئ